د خپل ټیک ټاک آی ډي به څنګه معلومو چې دا په کم نمبر ده او په کم ایمیل ده او د دې پاسورډ څه دی که پاسورډ تاسو ته یاد نه نو تاسو پاسورډ چې دی دا هم چینج کولی شئ نه ښه په اسانو سره چې دی تاسو معلومولی شئ موږ د خپل سکرین ریکارډینګ چې دی دا ځان سره کولاو کړو دغه شانتې به تاسو د خپل ټیک ټاک دغه پروفایل ته چې دی هغې ته به راشئ څنګه خپل پروفایل ته رالی له پاسه د ګوټ تاسو ته درې کرښې چې دي دا تاسو ته ښکارېږي تاسو به دغه درې کرښې چې دي دا به ځان سره ووایي چې څنګه درې کرښې دغه ځان سره ووایي نو لاندې به تاسو ته سیټینګ اینډ پرایویسي ښکارېږي خو په دې کې بیا د یو اس ای هغه دغه چې دی دا ډیزاین چې دی هغه جدای د پاکستان دغه جدا ډیزاین دغه شانتې د یو کې دغه چې دی د هغې جدا ډیزاین خو تاسو به سیټینګ اینډ پرایویسي چې لیکلي ده د پرایویسي چې دی دا به ځان سره دغه شانتې ووایي څنګه دا تاسو ووایل نو تاسو به دې مخ ته راشئ چې دې مخ ته رالی نو په هغې کې به تاسو وګورئ اکاونټ دلته کې تاسو د اکاونټ ښکارېږي که نه نو تاسو په ټولو کې چې دی اکاونټ په خالي ګورئ هغه هر یو آی ډي او په هغې کې به اکاونټ چې دی دا به ځان سره کولاو کوئ چې څنګه یو اکاونټ کولاو کړو نو له پاسه به تاسو ته راغلی اکاونټ انفارمیشن یې لیکلی دی نو د دې ځای نه تاسو د اکاونټ معلومات چې دي داسې لوړ شي په دې باندې به دغه شان زور وکړو په دې څنګه زور وکړو نو تاسو ته به دا مخ کولاو شي دا مخ کولاو شو نو له پاسه فون نمبر دی لاندې ایمیل دی لاندې ایمیل دی نو په دې ځای کې موږ ایمیل ورکړی د موبایل نمبر نه دی ورکړی تاسو به له پاسه ایمیل چې دی دا به ورکړئ دا نمبر چې دی دا به ورکړئ لاندې به ایمیل ورکړئ که نه یو پکې یو ځای کړی نو په دې کې به یو ځای کوئ لاندې ایمیل ورکړی نو ایمیل به پکې یو ځای کوئ چې سبا ورځې تاسو ته خپله آی ډي چې دی دا معلوم وي او بیا به ورپسې چې دی دا فون نمبر چې کوم له پاسه لیکلی په دغه ځای کې به د موبایل نمبر هم ورکړئ چې ستاسو آی ډي چې دا ښه مضبوطه شي ځکه که ستاسو نه ایمیل ورک شي یا ایمیل ستاسو نه خراب شي نو تاسو په موبایل نمبر باندې کولی شئ ستاسو نه نمبر خراب شي او ایمیل تاسو سره نو تاسو د ایمیل په تر باندې خپل آی ډي کولولی شئ که بهر ملک ته لاړ شئ نمبر تاسو دلته کې د پاکستان ورکړئ نو بهر ملک کې به ستاسو سره هم هغه آی ډي نو د هغې په تر تاسو کولولی شئ نو دغه تاسو معلومولی شئ ځینې کسانو دې له پاسورډ نه ایښودی نو پاسورډ لپاره خو دلته کې پاسورډ چې دی دا به ځان سره ووایي دلته به پاسورډ چې دی دا به ولیکئ خو ځینې کسان په پاسورډ ورکولو نه پوهېږي نو پاسورډ یې دلته کې تاسو له چې دی درکړی دی دلته کې تاسو ولې چې 8 انچي پاسورډ چې دی دا به تاسو ږدئ د 8 انچو نه به په کمه نه ږدئ په پورته که تاسو ږدئ د 20 انچو پورې تاسو ایښودی شئ دغه ځای کې درکړی دی بیا یې دلته کې لیکلی دی که یو حروف پکې ته غټ لیکې یا دغه لیکې وړوکی لیکې لکه یو حروف چې دی دا به غټ یا وړوکی چې دی دا به لازم لیکې لکه په اے بي سي کې نو دغه پکې لازم لیکې دغه ساندې سپیشل کم دغه ټکي چې دي لکه موږ چې کم ایټ د رایټ وهو یا د سوالیه نشانې یا سټاري یا هغه موږ چې هیش ورته وایو نو داسې یو ټکی چې دی دا به ورسره لازم کوئ چې دغه ټکی ورسره تاسو وکئ نو ستاسو پاسورډ چې دی دا به مضبوط راځي خو په دې کې به ورسره انسي چې دي دا به هم لیکئ لکه انسي 1 2 3 چې دی دا به ورسره هم لیکئ نو په دغه طریقه باندې تاسو پاسورډ کېدئ نو ستاسو پاسورډ چې دی دا به مضبوط وي او ستاسو پاسورډ چې دی دا به واخلئ ناقه پاسورډ او دغه ایمیل یا دغه نمبر ستاسو سره نو تاسو خپل آی ډي چې دی دا په هر ځای کې کولولی شئ